داسې چاته زخم مخایه رحمانه. حمزه بابا وای خپل نازونه کشمارلی شي نو وایه، خپل نازونه کشمارلی شي نو وایه چې زما په سوي زړه داغونه سودي. عرض وای قسمته ودې ګرځولم خو بدل دې نه کړم، قسمته ودې ګرځولم خو بدل دې نه کړم. اول کوچې ومه د غرونو اوس د ښار لیونی. अर्ज है सुना है काफी पढ़ लिख गए हो तुम, सुना है काफी पढ़ लिख गए हो तुम, कभी वो भी पढ़ो जो हम कह नहीं पाते. سلام. یو وړوکی شاعر ورور تماس نیولی او د عرفان په نوم وایي زما یو شعر زمزمه کوي، زه خپل کوشش کوم خدای دې وکړي چې ستاسو خوښ شي. وایي اوس تنها یم تنهایۍ باندې خپل ځان وژنم، اوس تنها یم تنهایۍ باندې خپل ځان وژنم، څکمه لپې لپې زهر زړه کې مې جانان وژنم. حمزه بابا وایي ښه دا ماته داسې چې پردی پردی ښکارېږي، ښه دا ماته داسې چې پردی پردی ښکارېږي، ستا هم دې ادا خو زه له تا سره اشنا کړم. شعر از استاد گوزاد است. میفرماید میگن دل یکی یار یکی عشق یکی سوز یکی. زه خو په ژوند د چا غمونو ژړولی نه وم، زه خو په ژوند د چا غمونو ژړولی نه وم، یا مې یار خوب دی یا مې مینه چرته کړې نه وه. از در بیداری دیدارت، از در بیداری دیدارت من از زندگی. په نیمه شپه کې اوس په چا باندې غزل لیکمه، په نیمه شپه کې اوس په چا باندې غزل لیکمه، چې رسوا نشي ځکه نوم وله بدل لیکمه. دوستانو په شعرونو کې نن زه یو شعر تاسو ته اورم چې زما خپل دی، خدای دې وکړي چې ستاسو خوښ شي. که کمی زیاتی پکې وي زه مخکې تر مخکې بخښنه غواړم. وایي څه په یو رنځ دې اړولی یمه چې نه دې وینم راته ښکاري چې ساګۍ مې وځي، بیا چې په مخه مې تېرېږي ساه مې وځي لکه بوت پاتې شم، بیا چې په مخه مې تېرېږي ساه مې وځي لکه بوت پاتې شم، خو ساه راکېږي ټول بدن باندې لړزه شي زما. غونی مې زیږ شي خوله مې وچه سترګې مې ستا په کتو نه مړېږي، غونی مې زیږ شي خوله مې وچه سترګې مې ستا په کتو نه مړېږي، ته خو بس تېر شي ستا پیسه دي تیر کې په ما خپل ځلقدن په دغه یوه لمحه کې. هر چا ته مه کوه زما د سادګۍ خبرې، هر چا ته مه کوه زما د سادګۍ خبرې، په خپله خانده کلی کور راپورې مه خندوه. یا مې ګل واخله یا رخصت راکړه چې زما، یا مې ګل واخله یا زړه مې ارمان کوي اکثر د کلي چې را په یاد شي مازدیګر د کلي، زما ارمان به د لحله درشي چې شي په خپله مسافر د کلي. د حیا صادر مې خوږ دی قلندره، پښتنه یم د خوشحال بابا ناسه یم. اوس په دې یو کلي کې نځایي ګدوانه، ستا نه مرور یمو مراکوه غاړه، ستا نه مرور یمو. اوس په دې یو کلي کې نځایي ګدوانه